السلام علیکم ملګرو. دا سیټ چې تاسو دا ویډیو ښکاري دا کومه بابا چې دی نو د تقریبا 35 سال په جیل کې شو او د جیل نه 35 سال بعد راووتو او دې نه یو جرم به څه جرم به شوی و چې هغه په دې کې تللی او په ځوانۍ کې تللی او غریب ټول ارمانونه لاړل خاورې هیرې شول او اوس بوډا دی راووتو. لیکن ملګرو چې دا کله کور ته تللی دی نو کور بچو یې پېژانده هم نو ملګرو زمونږ د ویډیو مقصد دا دی که نن سبا که تاسو سوچ وکئ نو په وړو وړو خبرو باندې خلک ډېره زیاته لانجه کوي او وړو وړو خبرو باندې خلک سر اخلي تومانچه رااخلي او بل انسان ولي. نو ملګرو زمونږ د ویډیو مقصد دا دی چې تاسو ډېر زیات احتیاط کوئ که نه دقسې جیل کې به بیا پراته وي. ګورئ ملګرو که تاسو هم یو جرم کوئ نو د هغه نه مخکې سوچ کوئ. موږ د ویډیو مقصد دا چې تاسو دا وینئ نو تاسو به د جرم نه نفرت پیدا شي د بل سړي د عشتو نه هم نفرت پیدا شي. نو ډېره د افسوس مقام دی چې اوس یو کس تللی دی او هغه 35 ساله په جیل کې وباسي په بنده باندې. د دې ژوند څه مقصد دی ملګرو تاسو چې چېرته کرایم کوئ چېرته یو کس ولی یو کس مړ کوئ نو ملګرو دا ویډیو ضرور ځان ته رایادوئ ملګرو. که تاسو به هم ټوله ځواني لاړ شي او په جیل کې به وځي ملګرو ډېر د افسوس مقام دی. تاسو په ژوند کې ډېر زیات څیزونه کول غواړئ او ډېر زیات ښایسته ژوند به تېرول غواړئ ډېر زیات ارمانونه به وي لیکن ارمانونه به خاورې هیرې شي. لیکن که سوچ وکئ نو تاسو چې چېرته کرایم وکئ نو پولیسان به راځي په دې کوڅو کې به ګرځي ملګرو ستاسو په کورونو کې به ګرځي. نو ډېر د افسوس مقام دی. نو چېرته چې جرم کوئ نو ځانه لږ سوچ لاول کوئ مخکې چې زما د خویندو سره زما د میندو سره زموږ د ورونو سره به څه کېږي چې زه دا کرایم کومه او جیل ته لاړ شم په جیل کې ټول عمر تا په جیل کې وځي نو ستا ژوند هېڅ مقصد ونه شو ملګرو. موږ له پکار دی چې موږ مسلمانان یو نو موږ له پکار دی چې موږ یو داسې کار کوو چې موږ نه کرایم نه کېږي موږ خپل منځونه کوو خپل قرآن شریف تلاوت کوو چې موږ دې څیزونو ته خیال نه وي موږ مصروفه زندګي ساتل پکار چې موږ ملګرو ځان مصروفه ساتئ چې چېرته هم یې نو مصروفه ځان ساتئ د خلکو په خبرو پسې مه راځئ. نن سبا به که تاسو سوچ وکړئ دا الزامات او دا غیبتونه د هر څیز کېږي لیکن تاسو به دې ته سوچ نه کوئ چې زه د یو انسان نه یو بدله واخلم یو انسان وولم. دې خبره د دې حل دا نه دی ملګرو. تاسو به د یو انسان نه ځان ساتئ یو انسان که هر څه کوي هغه په تا پسې هر څه وایي نو ته ځکه چې الله ته بې حواله کوئ الله پاک هر څه باندې پوهېږي نو تاسو به داسې کار نه کوئ چې تومانچه به راخلئ یا به یو کس چاقو به راخلئ یو کس به پرې ووایي. نو ملګرو ډېر زیات احتیاط کوئ هسې نه چې جیل ته لاړ شئ او ټول عمر هم په جیل کې وځي ملګرو. نو خپل آزاد ژوند هم ښه دی خو لږ احتیاط کوئ لږ صبر پکوئ چې صبر تاسو وکئ نو الله پاک موږ له هغه بدله ضرور راکړي. نو تاسو ضرور صبر کوئ او په ژوند کې به تاسو ته ډېر زیات مشکلات راځي او تاسو به د هغې مخامخ ورځئ ځکه چې مشکلات به راځي تاسو به ځان ته اسانوئ. نو ملګرو که سوچ وکئ نو دې بابا ډېر زیات ژوند لاړ ختم شو د دې اوس هېڅ مقصد نشته نه په ژوند کې هېڅ هم نشي کولی. نو په ژوند کې ضرور خپل یو سوچ کوئ او د خلکو په خبرو پسې مه ځئ ملګرو چې چېرته اوسئ ژوندي اوسئ او ښه ښایسته خپل ژوند تېر کړئ. سخته سړی کولی شي که سخته وشي هېڅ خبره نه ده لیکن په جیل کې نو هېڅ به هم نه شي کولی ټول خلک به خفه وي. نو ملګرو زما د ویډیو مقصد دا دی چې دې جرمونو دې څیزونو نه ځان وساتئ او دا ویډیو د نورو ملګرو سره شیر کړئ چې نور ملګرو ته ورسي او ډېر زیات کوشش کوئ چې دې څیزونو نه ځان وساتئ.